الحمد لله وكفى والسلام على عباد الله الذين اصطفى اما بعد قدرمن ولیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمون چینل ته درته د زړه له تله ښه راغلاست وایم. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. قدرمنو، لکه څرنګه چې په تیره ویډیو کې مو وعده کړې وه چې راتلونکې ویډیو به انشاءالله د وینډوز 11 یو بلټن اپ دی چې د ویډیو ایډیټینګ لپاره استعمالیږي، چې د هغې نوم دی کلپ چیم. د هغې به یو انشاءالله مکمله رهنمایي ویډیو وي او تاسو ته به یې وړاندې کوو. نو په دې هیله چې دا ویډیو تر پایه وګورئ او د چینل په سبسکرایب کولو زموږ ملاتړ وکړئ. قدرمنو، دغه اپ دی د کلپ چیم چې د دې په واسطه موږ کولی شو یو بهترین ویډیو ایډیټ کړو. نو دا چې کله تاسو وینډوز 11 انسټال کړئ دا به پکې بلټن وي، که بیا هم احیانا ان انسټال شو تاسو نه بیا تاسو کولی شئ د دې څخه نه دی ډاونلوډ کړئ. کلپ چیمپ بلته د مایکروسافټ سټور کې به نه داخل شئ، هلته به کلپ چیمپ ووهئ نو تاسو ته به دغه راشي. نو دا هلته به د انسټال آپشن درکړي، تاسو به انسټال یې کړئ. نو بیا به ستاسو سیسټم ته انسټال شي او بیا به شي اوپن به یې کړئ. نو قدرمنو، دغسې یو صفحه به تاسو ته خلاصه شي او بعضې خبرې دي کې تاسو ته تشریح کړمه. لومړی دا چې د کریټ ا نیو ویډیو مطلب موږ یو پراجیکټ اخلو، هغې کې خپل د ویډیو ایډیټ مربوط چې څه شیان یې هغې کې موږ د پراجیکټ په هغې کې موږ ځای په ځای کوو. دویم ورپسې دی ریکارډ سمثینګ. قدرمنو، دا اپ چې دی د ویډیو ایډیټینګ تر څنګ یو بل بهترین کمال پکې دا دی چې موږ کولی شو ریکارډینګ په دې کې وکړو. په یو وخت کې کولی شو د سکرین ریکارډینګ هم وکړو او د فرض مثال خپل د کیمرې نه خپل څیره هم ریکارډ کړو. تاسو به یوټیوب کې ډېرې ویډیوګانې لیدلې وي. او یوازې موږ کولی شو یوازې د کیمرې له طریقه ریکارډینګ وکړو، یوازې کولی شو د سکرین ریکارډینګ هم وکړو. دا به انشاءالله د اپ په داخل کې به تاسو ته ښیم چې څنګه کوو. او پسې چې دی قدمونو دا ټیمپلیټس دي، موږ کولی شو د دې څخه دا ټیمپلیټ خپل پراجیکټ کې استعمال کړو، د ویډیو ایډیټینګ کې نه دی استعمال کړو، چې چېرته زموږ په کارېږي هلته به موږ استعمال یې کړو. بل دا چې دی قدرمنو، دا پورشن چې دی دا چې موږ کله ویډیو ایډیټ کړو او هغه موږ خلاص کړو نو راځي دغلته دا ریسنټ اپ غوندې دغلته به دا ستاسو موجود وي، ستاسو هغه ایډیټ شوي ویډیو به هلته موجوده وي. نو راځو قدرمنو ورته نه دی داخلیږو. نو قدرمنو، تاسو به دغسې یو صفحه خلاصه شي او دې کې ډېر آپشنز دي د ویډیو ایډیټینګ دپاره. انشاءالله یو یو به تاسو ته نه دی قدم په قدم ښیم. موږ غواړو هغه خپل ایډیټ شروع کړو نو دې څخه خپل میډیا پورټ کوو. دې څخه خپل میډیا امپورټ کړو. مثلا اول راځو ویډیو موږ ځان ته خپل امپورټ کوو. یو ویډیو به خپل امپورټ کړو پکې. مثلا دغه یو ویډیو موږ امپورټ کړه. یو دو دانې نور هم امپورټ کوو ویډیو. ویلکم ویډیو یوه بله به امپورټ کړو. اینډ ویډیو مثلا تاسو کولی شئ میوزیک هم هغه کوي، ستاسو په کارېږي چېرته کولی شئ دې ځینې امپورټ یې کوئ. میوزیک ته راشئ، میوزیک هم امپورټ کوئ. فرض مثال ستاسو میوزیک چېرته وي هغه هم امپورټ کولی شئ ورته. غواړئ امیج ورته امپورټ کوئ چې ستاسو په کارېږي کوم ځای کې څه چې ستاسو فرض مثال ریکوایر دي او ستاسو په کار دي هغه تاسو یو یو دې ځینه پورټ کړئ ځان ته. مثلا دغه یو دانه ځان ته پورټ کوم. نو قدرمنو، چې زموږ څه ضرورت و او زموږ څه په کار و هغه موږ هغې ځینه پورټ کوو او ویډیو ایډیټینګ سټارټ کوو. راځو خپل اول فرض مثال راځو خپل سټارټ ویډیو پورټ کوم هلته. سمه ده. دا خپل سټارټ ویډیو ورپسې مین ویډیو چې څه زموږ مین ویډیو ده.
مثلا بل ویډیو هغه کوو اینډ ویډیو. داسې وکړئ محترمو، صبر وکړئ ښه، اسانه کار وکړئ. اول به خپل مین ویډیو امپورټ کړئ، ورپسې اینډ ویډیو امپورټ کړئ، دا ورسره یوځای کړئ. دا ورته نږدې کړئ. مثلا دې ځای کې خپل سټارټ ویډیو عالمه، خپل سټارټ ویډیو اخلم، دا به ورسره نه ده. دغه موږ خپل سټارټ ویډیو مو واخیستله، خپل منځنۍ ویډیو مو واخیستله، درې ویډیو مو یو ځای کړل پکې. نو دا طریقه دا ده چې څومره ویډیوګانې تاسو غواړئ خپل هغه کې یو ځای کړئ. مثلا دغه لومړی ویډیو به پلی کېږي، دا چې کله خلاصه شوه ورپسې به دویمه ویډیو سټارټ کېږي. داسې قدم په قدم به نه دی، زمونږ نه دی ویډیو ایډیټ کوو. روغ او جوړ اوسئ. اوس دا دویمه زمونږ ویډیو راغله او اولنۍ سټارټ ویډیو خلاصه شوه. موږ کولی شو، فرض مثال دغه خبره وه چې موږ تاسو ته یادونه وکړم. تاسو ته ما په سټارټ کې وویل چې دغه موږ کولی شو د ایډیټینګ تر څنګ موږ ریکارډینګ هم وکړو. ګوره سکرین اینډ کیمرا ریکارډ موږ په یو وخت کې د سکرین ریکارډینګ هم کولی شو. شاته زموږ د سکرین فرض مثال بیکګراوند وي خپل، او مخې ته زموږ څیره وي د کیمرې له مخې چې موږ خپل هغه شوټ کوو، نو هغه به هلته راځي. یوازې موږ د کیمرې یوازې خپله څیره موږ ښیو، فرض مثال کیمرې ته مخامخ کیږو، یوازې د سکرین ریکارډ کوو. یو بل بهترین اپشن دا ده چې ټیکسټ ټو سپیچ موږ کولی شو، نه ده دې کې ټیکسټ ورکو او سپیچ مطلب خبرو ته کنورټ کړو. ګوره فرض مثال دلته کې یو شی ورکومه، ما ورکړه ډونټ فرګیټ ټو سبسکرایب د چینل. سمه ده، دې کې لانګویج په کومه ژبه فرض مثال تاسو غواړئ دا یا ټایپ یې کوئ یا بېرته تاسو ته ووایي. سمه ده. وایس فرض مثال کوم قسم وایس غواړئ، د سړي غواړئ، د ښځې غواړئ، قسم قسم وایس دي. فرض مثال هر یو چې ستاسو خوښېږي دې ځینې اخیستی شئ. بل دی وایس سټایل. آیا دا وایس په څه قسم سټایل کې وي؟ د خوشحالۍ په سټایل کې وي، د خفګان په سټایل کې وي، د غوسې په سټایل کې وي، قسمه قسم سټایلز دي پکې. وایس فچ مطلب دا په کوم سټانډرډ کې وي، په لو ایکس ډېرو ضعیفه کې وي، زږ ضعیفه وي، متوسط وي، های وي، ډېر های وي، نو موږ های اخلو. سمه ده. اوس ګورئ دا Don't forget to subscribe the channel. یو ډېر بهترین اپشن دی پکې دا محترم. ګوره Don't forget to subscribe the channel. او دا هم تاسو کولی شئ نه د خپل میډیا ته امپورټ کړئ. دغه دی خپل میډیا ته دا امپورټ کړئ. ګورئ دغه د بدلته راځي. Don't forget to subscribe the channel. اوس فرض مثال موږ Don't forget to subscribe the channel. اوس غواړو چې چېرته نه دی خپل Don't forget to subscribe the channel. دغه دا فرض مثال دغلته چېرته نه دی زموږ اخره کې دغلته چې دغه کوو. دلته زه غواړم دې پورې کړو، بیا نور هم دې پورې کړو. دغه اوس ځای شو. ورپسې راځو ټیمپلیټس. دې کې محترمو مختلف ټیمپلیټس دي. څنګه چې ما په سټارټ کې ته وویل موږ کولی شو دې څخه کوم ټیمپلیټس موږ خوښېږي د خپل په دې پروجیکټ په منځ کې په اخره کې فرض کې لکه څنګه چې دا نور ما وکړل، د دې څخه هم تاسو کولی شئ دا دلته ځای په ځای کړئ، په اسانۍ دې څخه راوالی او دلته ډریګ اینډ ډراپ کړئ. بل میوزیک ان اس اف ایکس مثلا زمونږ کوم دلته میوزیک خوښ شو او هغه موږ خپل د ایډیټینګ کې فرض مثال خپل ویډیو کې دا هغه هم هغه کوو سیټ کوو. دې څخه فرض مثال هر میوزیک هغه دې هغه کوي، هغه به ستاسو میوزیک ستاسو په کار دلته به راشي، د دې څخه به ایډ کوي ورته. ورپسې سټیک ویډیوز. دا سټیک ویډیوز دا ډېر ښه اپشن دی پکې قدرمنو.
کولی شئ تاسو مختلف سټیک ویډیوز پکې ایډ کړئ. مثلا زما پکې اوس پکار دی د سبسکرایب بټن، یا په دا شکل یا په دا شکل دغه فرض مثال نه دی دا ایډ کوم، دا ایډ کوم دغه دی راغی. اوس ګورئ فرض مثال موږ په سیسټم ته سیف کولی هم شو. نوم ورکوئ صافي کوي ورته ګورئ قدمونو بل چې د ساوند ریکارډر، ساوند ریکارډر دا هم یو بلټ ان اپ دی. موږ ته د سبسکرایب بټن موږ ته راغله. ساوند ریکارډر، ساوند ریکارډر دا هم یو بلټ ان اپ دی د مایکروسافټ له کمپنۍ. تاسو کولی شئ ځان ته خپل ویډیو کې نه دی مختلف سټیک ویډیوز هم کوي. سټیک ایمیجز، تاسو کوم ایمیج خوښیږي هغه هم تاسو کولی شئ دې څخه خپل نه دی خپل ویډیو ته اپلوډ کړئ په اسانۍ. هر یو چې ستاسو ایمیج خوښیږي تاسو هغه کولی هغه ټیکس، مثلا زما ټیکس پکارېږي چېرته هغه ټیکس هم دې ځای نه زه سیټ کولی شم. یو ټیمپلیټ اخیستی شم خپله هم سیټ کولی شم. دا ټیمپلیټس دي، مثلا دا یو ټیمپلیټ اخلمه دغه دی دا ټیمپلیټ راغی، دا ټیمپلیټ راغی ګوره دغه دی. دا فرض مثال زما پکې څه شی پکار دی زه ولیکم. مثال ستاسو چې هر څه خوښیږي هر څه ستاسو په طبیعت وي هلته ټایپ کولی شئ. دغه دی تاسو کولی شئ دا دې طرفه خپله سکرین کوم ځای کې هر شي ته ستاسو خوښه وي تاسو کولی شئ نه دی ویسې فرض مثال چې دغلته غواړم ویلکم سمه ده. دا تاسو چې اوس نه دی تاسو هغه کوئ نه له خوا ونډوز 11 کې ځای په ځای شوی دی. مونږ کولی تاسو کولی شئ خپل ټیکس هم په اسانۍ دې څخه سیټ کړئ. هر ټیمپلیټ چې ستا خوښیږي ټیمپلیټ تاسو ته درکړل شوي دي کولی شئ تاسو استعمال کړئ. بل ورپسې ګرافیک دی. دا ګرافیک قدرمنو دا اکثر نه دی فرض مثال کوم خلک چې سکرین ریکارډ کوي که نه او ورپسې کیمره ریکارډ هم کوي نو دا هغې دپاره ډېر ښه آپشن دی. هغه کولی شي خپل نه دی دې څخه ګرافیک ورته ایډ کړي. هر یو فرض مثال د هغې خوښیږي دې څخه ورته ایډ کړي. څه ګرافیک د دې خوښیږي او څه ډیزاین د دې خوښیږي فرض مثال یو ګرافیک ورته ایډ کړو. هر یو زموږ چې خوښیږي هغه موږ کولی شو دلته ورته ایډ کړو. بل چې دی ټرانزیشنز، ګورئ د دې ترمنځ فرض مثال موږ د دې ترمنځ یو ټرانزیشن هغه کوو. فرض مثال د دې ترمنځ یو ټرانزیشن اخلم سمه ده یو ټرانزیشن دغه د دې ترمنځ یو ټرانزیشن ما اپلای کړه. دا چې کله دا ویډیو بدلیږي په دې ویډیو به هغه کېږي دغسې یو ټرانزیشن به موږ دغه کوي. مثلا څنګه چې د دې په واسطه د شارټ نوټ ځان سره اخلو که نه یو لکه یو نوټ زموږ اوس پکار دی. Don't forget to subscribe the channel. Windows 11 ګورئ هغه بل ویډیو داسې ګوره یو ټرانزیشن غوندې ورکوي. هغه یو ویډیو د بل ویډیو نه رسي یو قسم په بل یو شکل هغه کوي داسې بیلوي. فرض مثال دا سټایل ورکوئ د دې ترمنځ ورکوو د کوم د فرض مثال دا ورکوو دغلته دغه ایډ یې کوئ دلته ګورئ دلته به ایډ راشي ریپلیس دلته یې ایډ کوئ هلته ایډ کوئ بس مختلف ټرانزیشنز نه دی دلته ورته ایډ کېږي. اوس فرض مثال ګوره دا یو ویډیو چې خلاصېږي بله ویډیو سټارټ کېږي دې کې دا ټرانزیشن ایډ کېږي. ګورئ مثلا هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ هغه ټرانزیشن پکې اپلای شوه. ګورئ بیا به تاسو ته اپلای دا چې خلاص شي هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ اپلای شوه. د دې تر څنګ موږ بل کار شی پاتې شو دلته پاتې شو کیپشن.
دا کیپشن څه کار کوي قدرمنو؟ دا کیپشن چې دی که نه فرض مثال موږ غواړو زموږ په ویډیو کې نه دی موږ کوم ویډیو وکړه هغه هلته موږ خبرې کوو او زموږ دا خبرې هلته ولیکل شي. موږ خبرې کوو او هلته دا په سکرین باندې دا زموږ خبرې ولیکل شوي په هره ژبه چې انتخابوي. فرض مثال چې په هره ژبه تا هغه کړې ستا د ویډیو وي هغه ژبه انتخاب کړي نو هلته به نه دی اټو turn on auto caption. دا چې کله آن دی کو باندې نو دا به نه د ستا چې ویډیو که ته خبرې کوې هغه ویډیو کیپشن به هلته نه دی لیکل کېږي په سکرین به د هغې هر څه لیکل کېږي. د محترمو دغه قدم په قدم موږ ویډیو ایډیټ تاسو ته وښودو. میډیا مو ورته پورټ کړه مختلف شیان مو ورته پورټ کړه ریکارډینګ د سکرین ریکارډینګ موږ کولی شو د سکرین او د کیمرا په یو وخت کې دواړه هم ریکارډ کولی شو یوازې د کمرې نه هم ریکارډ کولی شو یوازې سکرین هم ریکارډ کولی شو. دا هم وکړه چې ټیکسټ څنګه سپیچ ته کنورټ کېږي. ورپسې مو هغه وکړه ټیمپلیټس موږ ټیمپلیټ ورته استعمالولی شو. هر ټیمپلیټ فرض مثال زموږ په کارېږي د ویډیو په هر ځای کې زموږ په کارېږي لکه څنګه چې دا نورې ویډیوګانې هغه کړې دا هم ورته موږ کارولی شو. بل موږ کولی شو میوزیک دلته کوم میوزیک زموږ په خوښ شي هغه موږ کولی شو خپل ویډیو کې هغه کې امپورټ کړو پکې سیټ یې کړو. موږ کولی شو دې څخه نه دی سټیک ویډیوز کوم زموږ سټیک ویډیو لکه چې ما اوس تاسو ته وښودله ګوره تاسو ته ما وښودله بل دا سټیک ویډیو دا هم تاسو هغه کولی شئ او لایک او سبسکرایب دا کوم بټنه چې راځي هم دې ځینه کولی شئ. چې د ساوند ریکارډر دا هم یو بلټ ان اپ دی د مایکروسافټ له کمپنۍ لخوا ونډوز 11 کې د ټیکس دا هغه چې ورته وکړو ټیکس هم دغسې تاسو ته کولی شئ سیټ یې کوئ ورته. بل هغه ما چې ټیکس ټو سپیچ هغه کړی و دغه ځینه ده دغلته ما هغه هم ورته اپلای کړی دی لکه یو نوټس موږ اوس په کار دی. Don't forget to subscribe the channel. مو هم وشو ورپسې مو څه وکړل سټیک ایمیج زموږ څه ایمیج په کار وي زموږ خوښ وي هغه هم کولی شو موږ دغه هلته د ده په منځ کې چېرته زموږ غواړي هغه موږ نه دی پکې سیټ کولی شو. ټیکس خو مو کو ګرافیک موږ کولی شو نه دی مثلا چې زموږ څه ګرافیک په کار وي د دې څخه نه دی هغه هم کولی شو دې ځینې ډریګ اینډ ډراپ کو خپل هغې ته دلته یې ورته ډریګ کوئ فرض مثال چې ستاسو هغه څه ګرافیک راځي هغه به تاسو ته هلته شو کوي. ټرانزیشن هم موږ وکارو چې کوم ټرانزیشن موږ هغه کوو د ویډیوګانو ترمنځ فرض مثال کوم څو ویډیوګانې دي هغه موږ یو ځای کوو خو دا کله چې دا یو ویډیو خلاصېږي بله ویډیو شروع کېږي کوم قسم ټرانزیشن والي دا قسم مختلف قسم ټرانزیشن موږ پې اپلای کولی شو. موږ بل هغه وکړو چې کیپشن څه کار کوي دا به زموږ نه دی دا موږ چې خبرې کوو خپل په ویډیو کې دی زموږ په سکرین نه دی په لیکلې بڼه تاسو ته مخامخ ښیي چې موږ څنګه وایو هغه به هلته لیکل کېږي. هغه ویډیو به تاسو هغه کوئ اټو کیپشن به هغه پې آن کوئ او مکمل دا ویډیو چې څومره خبرې کوئ هغه به تاسو کولی شئ نه دی هغه ستاسو کوم خبرې کوئ هغه به په سکرین باندې ټایپ کېږي. نو محترمو دا ویډیو مو تاسو ته وړاندې کړه په دې هیله چې دا ستاسو خوښ شوي وي او ستاسو د نیکو کمنټونو په هیله که څه مشکل هم وي انشاءالله موږ ته کمنټ کولی شئ نو ستاسو به انشاءالله مشکل ته موږ لاسرسی کوو. او اوس راکړئ موږ ته اجازه هر چیرې چې یاست ښاد او آباد اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.